د اقتصاد وزارت سرپرست وایي نړۍ د افغانستان پر وړاندې اقتصادي جګړه پیل کړې ده. دین محمد حنیف د کندهار د نساجۍ وړیو فابریکې د فعالیت د پیل په مراسمو کې زیاته کړه چې نړیوال د افغانستان پر اقتصادي سکتور له بندیزونو سره غواړي هیواد له ستونزو سره مخ کړي. د نوموړي په وینا د نړیوالې ټولنې له بندیزونو سره سره افغانستان په اقتصادي برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی دی. دلته د اسلامي امارات لوړپوړي چارواکي د کندهار د نساجي پشمي فابریکې د پرانیستې په موخه راټول سوي. د اقتصاد وزارت سرپرست دغو مراسمو ته د خبرو پر مهال ویلي، نړیوال د افغانستان پر اقتصادي سکتور د محدودیتونو په لګولو سربیره د افغانستان د خلکو په وړاندې اقتصادي جګړه پیل کړې. دشمن آرام نشسته، دشمن فعلا د یک جنګ نرم با ما قرار داره، د یک جنګ اقتصادي قرار داره. حالاتی را د افغانستان میخواهم بیارم و کمپانی خارجی و داخلی و یعنی جرأت از این نکنه که در افغانستان سرمایه گذاری بکنم. د اقتصاد وزارت سرپرست خپل خبرو په یو بل برخه کې زیاتوي چې د نړیوالې ټولنې د محدودیتونو سره سره د 208 منظور سو پروژو لړلې په ټول هیواد کې شپږ چا پروژې بشپړې سوي دي او د 121 پرمختیایي پروژو چاري روانې دي. امارت اسلامي د شرایط فعلي تمام مخارج او مصارف کې داره، همه چې بودیجه کشافي و چې بودیجه عادي همه از عوایل داخلي است، ولی با واسطه از خوشبختانه امروز امارت اسلامی 227 اونجا منظوری دادن در پلان خود داره. د جناست پر مال ځین نور چرواکي هم وایي چې د اسلامي امارات پر اتاک سره تر بل هر مال د سوداګرۍ پنګونې او صادرات په برخو کې د افغان کډرونو په مټ اسانتیاوي برابرې سوي دي. کدی انجینری په برخه کې ده، کدی طب په برخه کې ده، کدی پنګوالۍ په برخه کې ده، او په نورو عرصو کې ده، او یقینا دا یو ښه باور ده چې افغانانو ته نجات ورکولی شي انشاءالله العزیز. موږ په پوره عزم او هوډ سره د هیواد د اقتصادي استقلال په لار ګړندي ګامونه اخلو. دغه چارواکي دغه راز وایي چې د اسلامي امارت بیا ځلي واکمنېدو وروسته د کندوز، پنځاره، د بغلان او کندهار نساجي او د هلمند بوس په څېر سترې تولیدي کارخونې له لسیزو وروسته بیا فعالې کړي دي او ګڼ کاري فرصتونه رامنځته کړي دي. درنو لیدونکو، په همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره دوه قدرمند میلمانه د پوهنتون استاد ښاغلی محمد اسلم دانشمند او د سکایپ له لارې راسره په خپرونه کې د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی عبدالملک افغان دی. دواړو درنو میلمنو ته ښه راغلاست ویم. کور مدان چې بلنه منلې او خپرونه کې هم ګډون کړی دی. ښاغلی دانشمند، غواړم بحث تاسو نه راپیل کړم. لکه څنګه چې د اقتصاد وزارت سرپرست وایي چې نړۍ د افغانستان پر وړاندې اقتصادي جګړه پیل کړې ده، ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او کدرمن ملما ته او د ټلویزیون ټولو لیدونکو ته. دا د افغانستان د اقتصاد په اړه که موږ یو څه تاریخي دغه تیر بکګراوند ته پام وکړو، یوازې د امیر امان الله خان او بیا راوروسته د پاچا ظاهرشاه په وخت کې زموږ د اقتصاد د غښتلتیا لپاره چارې ترسره شو. له هغه راوروسته زموږ اقتصاد یا په بهرنیو زبرځواکو هیوادونو باندې استوار شو او د هغوی په ولکه کې و. د شوروي اتحاد له هغه راوروسته بیا زموږ اقتصادي ټولې منابع ونړېدې. له هغه وروسته بیا چې کله نړیواله ټولنه دلته راغله، په هغوی باندې استوار شو. فرصتونه راغلل خو له فرصتونو نه سالمه استفاده ونه شوه تر څو موږ د یو خپلواک اقتصادي نظم څښتنان شو. دغه اقتصادي نظم ترلاسه نه شو کړلی، نو په دې اساس سره موږ اوس په داسې وضعیت کې یو چې له یو خوا له اقتصادي بندیزونو سره مخامخ یو، له بله خوا یو ښه اقتصاد ته ضرورت لرو. د دې دوه متضادونو برابرول دا یو وسې پلانګوزاری ته اړتیا لري چې موږ یوه وسې پلانګوزاري وکړو تر څو له موجوده وضعیت نه راووزو. دا به په کومو میکانیزمونو په دې وضعیت باندې بحث کوو او پلانګوزاري به کوو. د دې دپاره په نړۍ کې هر سیاست د اقتصاد د غښتلتیا دپاره دی او هر اقتصاد د سیاست د غښتلتیا دپاره دی. دغه دوه اډانې د یو بل سره تړلې دي. د یو هیواد نظم، ډیسپلین، د یو هیواد پرمختګ دا په قوي سیاسي برنامې او قوي اقتصادي برنامې پورې تړلی ده. موږ به د نړۍ سره د تګ دپاره چې کومو ځایونو کې مشکلات لرو هغه به حل کوو.
دا یو فرصت ته موږ نه نړۍ څه غواړي موږ د هغوی په مقابل کې څه کولی شو دغه فرصت نه به سالمه استفاده کوو نوره نړۍ د دې په تمه وي چې فرصت لاسته ورشي او د هغه نه استفاده وکړي متاسفانه موږ ته فرصتونه راځي خو موږ د فرصتونو مدیریت نشو کولای د هغه نه استفاده نشو کولای نو په کار داده چې هر فرصت ترلاسه شي مثلا موږ غواړو چې موږ په ملل متحد کې خپل چوکی ترلاسه کړو خو د ملل متحد چې کوم اصول دي د هغه چې کوم کنوانسیونونه دي هغه کې چې افغانستان تعهد سپارلی دی هغوی ته به موږ تعهد سپارو بیا به هغه چوکی ترلاسه کوو بیا به له موږ نه دغه اقتصادي بندیزونه لرې کیږي موږ به تحلیل کوو د خپلو شاوخوا هیوادونو د وضعیت نه د هغوی د تحلیل په اساس سره به څه کوو موږ به اقتصادي برنامه د سیاسي برنامې سره په خوا کې مخته وړو مثلا زموږ د میوجاتو په ټایم کې ولې زموږ ګاونډي هیوادونه لارې بندوي دا یوه عمیقه اقتصادي ضربه ده چې موږ ته راکوي موږ ته څه کول پکار دي موږ په بدیلو لارو باندې څنګه غور او سوچ کولی شو زموږ اقتصادي پلان او پالیسۍ جوړوونکي ارګانونه آیا دغو شیانو ته متوجه دي که نه آیا دغه وړتیا موجوده ده چې دغه حالت رهبري کړلی شي او که نه تر څو به موږ نړۍ ته دغه سوال کوو چې تاسو په موږ باندې بشري مرستې مه بندوئ تر څو به موږ د خپل اقتصاد د غښتلتیا دپاره واضح پلان او پالیسی نه وړاندې کوو مثلا اسلامي امارت دولت خپله پالیسی بهرنی سیاست اقتصاد محوره وړاندې کړی دغه اقتصاد محوره سیاست باندې څنګه موږ کولی شو چې پاکستان ایران تاجکستان ازبکستان د سیمې هیوادونه یا د خلیج هیوادونه په دې باندې موږ وپوهوو چې زموږ دغه سیاست د اقتصاد د غښتلتیا د دواړو هیوادونو نو د سالمو روابطو د پیدا کېدو په دې کې یو بل ته د شر یا یو بل ته د زلل د ضرر د رسولو موضوع نه دی مطرح نو په دې باندې په کار دا دی چې زموږ ټول سیاسي او اقتصادي د پلان ګزاره نهادونه چې کوم دي هغه باید په دې باندې کامل وړتیا ولري او د دې حالات د مدیریت لپاره واسي پلان ګزاري رامنځته کی نو بیا به زموږ اقتصاد په تدریج د پرمختګ پړی ته ورسې مننه دانشمند صاحب تر راغلم تاسو ته ښاغلی افغان تاسو هم ښه راغلاست وایم لکه څنګه چې دانشمند صاحب ځینو مهمو مسایلو ته اشاره درلودله ستاسو په باور باندې نړۍ له یوې خوانه وایي چې موږ له افغانستان سره ښه تعامل غواړو نیکې اړیکې غواړو له افغانستان سره سیاسي تعامل ته دننه کیدل غواړو ولې بلې خوانه د اسلامي امارت یو لوړ پوړی چارواکی اقتصاد وزارت سرپرست وایي چې نړۍ د افغانستان پر وړاندې اقتصادي جګړه پیل کړې ده ستاسو باور او ستاسو تحلیل څه دی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکې هیلې ښاغلی دانشمند صاحب د خبرو په تداوم باید ووایم چې نړۍ هم غواړي چې افغانستان سره تعامل وکړي په هېڅ صورت کې نړۍ نه غواړي چې افغانستان باندې دروازې وتړي او افغانستان غربت خواته بوزي ځکه چې تاثیرات یې په خپله نړۍ باندې هم پرېوځي خو له بده مرغه ځینې شیان دي چې هغه د اسلامي امارت زور باید ومنل شي د ملل متحد یا د ملګرو ملتونو منشور باید ومنل سي نړیوالې ټولنې هغه غوښتنې چې مشروع دي او له افغانستانه غواړي چې د افغان اتباعو هغه حقوق چې د دوی حق ده هغه ورکړل سي نو نور ځینې نړیوالو اړیکو کې چې کوم شیان راځي هغه که اسلامي امارت ومني نو کره خبره ده چې دغه تعامل به پیدا شي او دغه بندیزونه چې په افغانستان باندې چې واضح خبره ده چې ډېر زیات تاثیر یې کړی ده یا په افغانستان پیسې چې کنګل شوي دي افغانستان ته یې چې نشي راتلی دغه به لرې شي خو دا کار غواړي نو په دې کې موږ یوازې اسلامي امارت هم نه شو ملامتولی نړۍ باید وخوځېږي نړۍ باید اسلامي امارت سره خبرې وکړي نږدې ورسره کښېني او ورته ووایي خپل شرایط هم ورته وړاندې کړي چې که دغه شرایط تاسو ومني دغه بندیز زونه په تاسو باندې تاسو نه لري سي او تاسو ته به هغه څوکۍ چې تاسو سره نشته هغه به بالکل سي ښاغلی افغان د خبرو اترو خبره کوي شي په دوها کې غونډې وشوې ملاغې ورخوا انفرادي ډول باندې لیدنې کتنې وشوې ولې ملموسه نتیجه نشته وجه څه ده ولې یو د تفاهم ګډه ژبه نه پیدا کیږي
ستونزه په همدې کې ده چې یو خواته اسلامي امارات په خپل دریز باندې ولاړ ده، وایي موږ خپلواک یو، موږ د هېچا نه منو. اقلیمي مسایلو ته هغسې نړیوالې ټولنې ته ارتباط لري، هغه هم دوی خپل مسایل مني. نن سبا نړۍ خو څرنګه چې هر وخت ویل کېږي چې د یو کلي په شان د افغانستان په دې کې یو کور ده، نو دا تاثیرات یې په ټولې نړۍ باندې پرېوځي. نو هغه شیان چې نړۍ ته تړاو لري او هغه د افغانستان خپلواکي له سوال لاندې نه وړي، دغو ته باید اسلامي امارات غاړه کېږدي او په عین وخت کې نړۍ هم دومره ظلم ونه کړي، ځکه چې افغانستان باندې پیسې په بشپړه توګه بندې دي. څوک له $10,000 افغانستان ته دننه نه شي وړلی، نو څه ډول به په افغانستان کې سرمایه ګذاري وشي؟ افغان تاجران غواړي چې لاړ شي افغانستان کې پانګونه وکړي، خو له بعد همغه دغو بندیزونو له وجه هیڅوک زړه نه شي کولی. او په عین وخت کې اسلامي امارات هم ضد کړی ده، ځینې داسې فرمانونه صادروي بالخصوص د ښځو او د نجونو په وړاندې چې هغه هېڅ افغان او نړیوالې ټولنې ته د منلو وړ نه دي. نو دلته دواړو خواوو ته پکار ده چې لږ زره نرمښت وکړي، لږ کوشش وکړي چې یو بل ته قناعت ورکړي او د افغانستان دروازې د اقتصاد یا پانګونو ته پرانیزي. بل د اقتصادي پانګونو نه افغانستان پرمختګ نشي کولای. باید موږ تل نړۍ ته محتاج نه یو چې تل هم لاس نیولی چې کوم هېواد موږ ته کومک وکړي. اوس هم اقتصادي او بشر دوستانه کومکونه افغانستان ته را روان دي، په دو باندې تکیه کول نه ده پکار. باید افغانستان په خپلو پښو ودرېږي، لکه د ایران باندې ډول ډول بندیزونه دي، خو اقتصاد په خپلو پښو ولاړ ده، هېڅ ستونزه نه لري. هغه ده موږ هم په میلیونو روان یو، هلته ژوند کوو. نو دلته کار اوس صحیح دی، ماته اسلامي کار کوي، دا د منلو وړ ده. دا باید ستاینه وشي چې دوی په دغو محدودو اقتصاد دی کمی پیسې چې تر ازي د خپل سرحداتونه یا ګمرکاتونه په دوه باندې دي دومره توانیدلی دي چې ځینې کارونه کوي. یعنی دا د ستاینې وړ ده، خو داسې چې افغانستان په پښو ودرېږي، داسې کانادا سره او خلک په تېښته د خلکو ته کار نه ده مهیا. نن افغانستان څخه خلک کوڅې خاص د دې لپاره وځي چې هلته کار نشته، د ژوند ته هېچا ژوند ته خطر نشته. نو په دغې برخه کې اسلامي امارات چې کار ده، دې ته زیاته پاملرنه باید وکړي او زر تر زره دغه ستونزې حل کړي، تر څو افغانان دغه فکرونه نه افغانستان او نوزی دا دمنګ دا اصلي سرمایه ده، دا د تحصیلات کړی دي، دا باید افغانستان پرې نه دي. خو لپاره موږ هم ګورو دا قشر افغانستان په پریکړو باندې ملا تړلې ده. هر چا نه پوښتنه کوي په دې کې د افغانستان کې سپکې کې ولی باید افغانستان ته دا نور افغانان چې تللي دي، دا مینونه باندې کډوال چې تللي دي، دوی باید بېرته راستانه شي. خو دا ټول یو صحیح اقتصادي برنامه ته اړتیا ده چې هیله ده اسلامي امارات په دې کار وکړي. بل مننه خغل افغان برتره ګرځم. خغل دانشمن تاسو په باور باندې ډیر کله لیدل کیږي د مسولینو له خوا د اقتصادي پروژو د پرانیستې مراسم وی، هم د اقتصادي پروګرامونو د مراسم وی، هم د اقتصادي وده لپاره خبرې کیږي، د کاغذ په مخ د طرح وړاندې کیږي. د دغو طرحو د عملي کیدو لپاره څه پکار دي، څه باید وشي؟ هر یو پلان او طرح چې جوړیږي دا څو قوو ته ضرورت لري. لومړی تر ټولو مهمه قوه دا بشري قوه ده، ځواک ده، چې آیا د دې طرحو د تطبیق دپاره موږ ځواک لرو، بشري قوه لرو. هغه چې د دې طرحې د ښه تطبیق دپاره پکار ده، هغه چې نخبګان دي، هغه چې د دې برخې د دې بخش متخصصین دي، په کوم اندازې سره دي، آیا په هیواد کې دینه نشته او کنه. بیرته موږ دې ته راګرځو چې د یو ښه اقتصاد د رامنځته کولو دپاره فکری پانګه او بشري پانګه دا خورا مهم دي. د ټولو هیوادونو اقتصادي چرخه چې دا په بشري قوې باندې چلیږي. ولې لوی ابرقدرتونه، ولې د نړۍ پرمختللي هیوادونه په دې هڅه کې دي چې د دریمه درجه هیوادونو څخه بشري پانګه ترلاسه کړي، دغه ترنه کاش کړي، دغه قوه خپل ځای ته بوزي. یو سپینګیری د عمر تیر سړی په هغه شکل سره په اروپایي هیوادونو کې نه منلی کیږي څومره چې ځوان منلی کیږي، ځکه هغوی د خپل اقتصاد رونق په دې باندې څرخیي. نو دغه که پلان جوړیږي، د کاغذ په مخ باندې طرحه جوړیږي، نو دغه طرحې دغه پلانونه دا بیرته راګرځي په متخصصو افرادو باندې چې زموږ په هیواد کې متخصص افراد څومره دي، آیا دغه چې ځي دغه موږ نه ولې ځي، د دې مخه ولې نه نیولی کیږي، او دې ته څومره ضرورت ده. د دې اړتیا باید وپلټلی شي او هغه خلکو ته د کار زمینه د هیواد دننه برابره شي. نو کله چې فردي اقتصاد برابر شو، د فردي اقتصاد په دې باندې دلالت کوي چې ورسره خوا کې جمعي اقتصاد برابر شي.
نو اوس خو په دې وخت کې خو کاملا افغان ټولنه لری پرتی سیمې دا په بهرنیو مرستو باندې استواری دي، کدا په روغتیا په برخه کې ده، کدا د معارف په برخه کې ده، حتی د معارف د زده کوونکو د لیکلو کلام او کتابچه هم دی بهرنۍ لخوا ورکول کېږي. مننه. لنډه دمه لرو، د مینې وروسته راګرځو بیا هم بحث دوام ورکړو. ترنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه، تر دمې وروسته بیا هم بحث دوام لري. بیا هم خراق لاسترانو لیدونکو بحث مو دوام لري. ښاغلی افغان، د تازه د امریکا بهرنیو چارو له وزیر هم غوښتل شوي چې له افغانستان سره خپلې مرستې بندې کړي. هغه څه چې سیګار په افغانستان کې د امریکا مرستو ته د اسلامي امارت د لاسرسي په تړاو راپور خپور کړی و، تازه بهرنیو چارو وزیر نه غوښتل شوي چې افغانستان سره مرستې بندې کړي، لکه څنګه چې دانشمند صاحب ورته اشاره درلوده چې افغانستان په بشری مرستو باندې متکی دی او اقتصاد د دومره نه دی پیاوړی چې هغه وکړی شي د اقل د افغانانو هغه توقعات پوره کړي. که دغه مرستې بندېږي د افغانستان اقتصادي وضعیت تاسو څنګه بولئ؟ واضح خبره ده که دغه مرستې بندې شي د افغانستان په اقتصاد باندې نیغ په نیغه تاثیر کوي او وضع د افغانستان خرابوي، ځکه چې اوس هم افغانستان له اقتصادي بحران سره مخامخ ده. همدغه مرستې دي چې د افغانستان اقتصاد یې لږ ساتلی ده او د افغانستان د پولي ارزښت یې نه ده پرېږدي چې راوغورځېږي. که دغه مرستې ودرول شي نو ښکاره خبره ده چې ډېرې بدې اغېزې به ولري. خو په دې وخت کې اوس نه یوازې دا چې امریکا باید په دې باندې سر غور وکړي، ځکه چې په دې د دغو بندېدل په افغان ولس باندې تاثیر کوي. خو د بعد مخه دوی باندې هم فشارونه دي، دوی خو دیموکرات یا ولسواک هېوادونه دي، له ولس لوري په دې باندې فشار راځي چې وګوري افغانستان کې د ښځو حقوق پایمال دي، د ښځو ښوونځي او د کار زمینه تړل شوې ده. نو دا کله دغه حکومتونه مجبوره شي چې دغه فشارونه په یو هېواد باندې راولي چې هلته هغوی هغه کومو د ښځو د حقوقو نقص کېږي هغه اجازه ورکړي چې هغوی خپل حقوق ترلاسه کړي او هغه ښوونځیو ته نجونې د مسافر ډول په افغانستان کې لاړې شي. نو دلته اوس اسلامي امارت ته په کار ده چې په دې کې لاس په کار شي او کوشش وکړي هغه اندېښنې چې هلته موجودې دي په بهر نړۍ کې چې خلک ولې افغانستان باندې غواړي حتی دا بشري مرستې بندې کړي، نو د دغو ته باید ځواب ووایي. هغه غوښتنې چې لري چې معقوله دي او مشروع دي، هغو ته باید لبیک ووایي، هغه ومني. د افغانانو د نیمې برخې ولس باید حق ورکړي، حتی په حکومت کې هم ځینو نورو کارپوهانو ته ځای ورکړي. نو موږ هر وخت نوره نړۍ نه شو ملامتولی، ځینې وخت موږ هم باید ځان هم ملامت. بله ښاغلی افغان، د اسلامي امارت باندې د نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه امریکا لخوا اقتصادي بندیزونه دي او دوی تل هم دغه خبره کوي چې دغه اقتصادي بندیزونه د دې باعث شوي دي چې افغانان له فقر سره له بېروزګارۍ سره مخ شي، حتی ځوان کهول کډوالۍ ته مخه کړي. ولې دا غږ نه اورېدل کېږي د اسلامي امارت د چارواکو؟ ولې دغه بېباوري له منځه نه ځي؟ د بېباورۍ د له منځه تلو دپاره د ښه تعامل دپاره څه ډول ډیپلوماسي په کار ده؟ دې کې شک نشته چې نړۍ د ټولو حالاتونو خبره ده، بالخصوص امریکا چې نن سبا ټوله نړۍ غواړي چې له خپل کنټرول لاندې راولي او راوستیم. دا هر څوک د امریکې خبرې ته غوږ نیسي، ځکه چې امریکا پیسه لري او پیسه ورکوي او د امریکې تاثیر مستقیما پر هېواد باندې ده. لکه څرنګه چې اوس مثال ګورو، ځکه چې امریکا نه غواړي چې افغانستان په رسمیت باندې وپېژندل شي، هېڅ هېواد جرات نشي کولی چې افغانستان په رسمیت وپېژني. نو دلته اوس اسلامي امارت له بده مرغه په دې کې زیات فعال نه ده. یو دوه غونډه چې کېږي په دوحه کې خو دې خو دا ډېر زیات تاثیر نشي کولی. دوی باید خپلې ډیپلوماسي لکه قوي کړي، یا ته هغه دوست هېوادونه چې دوستانه اړیکې لري د هغوی له لارې امریکې سره خبرې وکړي، امریکې ته قناعت ورکړي چې موږ کومې ستونزې چې په خپله دننه په هېواد کې لرو موږ کوشش کوو حل یې کړو. خو له بده مرغه په دغې کې دوی هم داسې واضح نه دي راوتي دي او نړۍ ته تروسه قناعت نه ده ورکړی چې موږ مثلا بعضې پروګرامو باندې چې کار کوو هغه به پرمخ لاړ شي، هغه به ومنل شي. سره له دې چې کابل ډېر کوشش کوي، خو ځینې وخت له بده مرغه له قندار څخه داسې فرمانونه راشي څومره ټوله نړۍ حیرانه کړي چې دا ولې داسې کېږي په داسې یو وخت کې، داسې یو عصر کې چې د ټکنالوژۍ عصر ده.
او ټول نړۍ په دې علم په برکت باندې پر مخ روانه ده. خو مونږ د ته پاملرنه نه کوو او همدا وجه ده چې نړۍ هم کوشش کوي چې نور نه یوازې داسې د اقتصادي بندیزونه چې لګېدلي دا لري کې بلکې نور هم لږې را زیاتې کړي. نو په عین وخت کې دغه کنګل شوې پیسې چې دي دا خو د افغانستان په اقتصاد باندې ډېر زیات تاثیر یې کړی، منفي تاثیر یې کړی ده. دغه که خوشې کړي او افغانستان ته ورکړي شي د افغانستان اقتصاد نن نړۍ ټوله په اقتصاد باندې ولاړه ده. د اقتصاد نړیوالتوب په ټولې دنیا باندې تاثیر کوي. نن که غواړې چې دنیا کې ته پرمختللی اوسېږي نو اقتصادي وده دې باید ښي، ټکنالوژي ته باید لار ورکړي، عصري علوم باید زده کړي او همداراز ټوله نړۍ اوس کوشش کوي. تا افغانان چې ډېر رسېدلي دي خپله دوی راباسي، بلې دې نه چې پوښتنه وکړي خپله لږ انرژي ویزې ورکوي، پاسپورټونه هم دوی ورته اخلي، مصرف هم کوي. له افغانستان لرې راوباسي، ولې راوباسي؟ ځکه دوی ورته اړتیا لري، ځکه په یو قدر باندې مصرف کول په لکهو ډالرو باندې مصرف راځي. خو له افغانستان دوی موږ راباسي ځکه چې افغانستان یې ساتلی نه شي او قدر باندې زموږ امارات اسلامي بعد امر ده. مننه بېرته راګرځم افغان صاحب. دانشمند صاحب، باورونه دا دي چې د اقتصاد وزارت سرپرست په وینا باندې چې نړۍ د افغانستان په وړاندې اقتصادي جګړه پیل کړې ده، دغه جګړې د پیل وجه سیاسي فشارونه ګڼل کېدای شي. ستاسو په باور نړۍ څه غواړي له اسلامي امارت یا له افغانستان نه چې د نظامی جګړې نه ورخوې اوس اقتصادي جګړه پیل کړي؟ موږ دلته خلا ګورو. افغانستان په اوس وخت کې په یوې قانوني خلا کې ده. موږ نړیوال مشروعیت نه لرو. نړیوال مشروعیت ته د رسېدا دپاره په کار دی چې د کور دننه هغه کورنۍ دندې چې اسلامي امارات دولت ته ورترغاړي دي هغوی باندې کار وکړي. داخلی مشروعیت تر لاسه کېدو سره نړیوال مشروعیت ته لاره هواریږي. دلته که د اقتصادي جګړې خبره کېږي، ما دا خبره تاسو ته په اول کې واضحه کړه چې هر سیاست د اقتصاد د غښتلتیا دپاره کېږي او هر غښتلی اقتصاد د یو قوي سیاست د مخته بولو دپاره کېږي. نړۍ د دې تسلسل نه استفاده کوي. اوس موږ ته ولې په ملل متحد کې څوکۍ نه راکولی کېږي؟ راته وایي چې د بشر د حقوقو په اړه تاسو باید د کور دننه باسې اصلاحات راولئ، د همه شموله دولت د جوړېدو دپاره باید تاسو کار وکړئ. او بعضې محروم افراد یا بعضې هغه کسان چې د دولت د اډانې نه بهر دي، ولې ورته ضرورت دی چې د دولت په اډانې کې راشي؟ هغوی راوستل تر څو دغه د دولت د اډانه قوي شي. صحیح. نو دغه مسائل دي چې نړۍ موږ سره هر یوه لوبه لوبوي. باور مو څه دی ولې دغه ډول فشارونه واردېږي یا که واردېږي د افغانستان یا اسلامي امارت زیان پکې څه دی؟ ولې نرمښت نه ښودل کېږي؟ د اقتصاد د پیاوړتیا، د سیاسي ثبات او د دغه وضعیت لا ډاډمنتیا دپاره دلته د مسایلو نه متفاوت افکار موجود دي. نړۍ یوې مسلې ته په یوه زاویه ګوري، د اسلامي امارت هغه مسایلو ته په یوه بله زاویه ګوري. دلته تفاهم د نظریاتو نشته، یووالی د نظریاتو نشته، دغه هرج و مرج رامنځته کېږي. ولې دا هم دی چې د طرفین د دعوی چې دي دغه دواړه د سیاسي ګټې د ترلاسه کولو دپاره په یو بل باندې واپشاري کوي. د دې واپشاری په اساس سره بعضې موضوعات مطرح کېږي، لکه اوس د مرستو بندېدل، د مرستو شروع کېدل، دا د یو سیاسي فشار دپاره تر څو اسلامي امارت خاصتا د امریکا غوښتنو ته غاړه کېږدي. ولې اسلامي امارت دلته د یو خپلواک نظم د رامنځته کولو په لټه کې ده، نه غواړي چې په چا پورې وتړلی شي. خو دغه مسائل موجود دي. ولې اوس دوی دغه ادعا کوي چې افغانستان یا هم یو حقیقت دی چې افغانستان د تریوي واکمنۍ لاندې دی، یو قیادت لاندې دی، ټول افغانستان کې امنیت دی. د دغو ټولو ارزښتونو د ساتلو دپاره حداقل څنګه باید نور تعامل او نرمښت وشي؟ موږ سره هم همدا پوښتنه پیدا کېږي چې دولت نیولی کېږي په زور خو په حکمت سره ساتلی کېږي. اوس اسلامي امارت دولت ته پکار دا دی او ټولو هغو ارګانونو ته یې په کار دا دی، د دوی مشرانو ته دا په کار دی چې د حکمت نه کار واخلي، له نړۍ سره په داسې یو تعامل مخته لاړ شي چې خدای مکړه بیا نړیواله ترهګري افغانستان ته را انتقال نشي، بیا د افغان انسان ژوند په خطر کې نشي، بیا د کلي او د ښار ترمنځ جګړه پیل نشي.
دغه امن وساتلش دا به څنګه ساتي دا به په حکمت ساتي دا به په پوهې باندې ساتي دا به د نړۍ سره په تعامل ساتي نړۍ د یو کلی شکل لري په کلی کې ځان ته اوسېدل ژوند نه کیږي ولې تر څو د ټولو سره ټولنیزې روابط ونه لري که اقتصاد غښتلی کوي په تجارت به غښتلی کوي تجارت به له ګاونډیو هېوادونو سره له سیمې سره د نورې نړۍ له هېوادونو سره کوي په صنعت به اقتصاد غښتلی کوي صنعت خو په سرمایه ګذاری کیږي نړیوال به دې ته تشویقیږي چې راشي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي دغه ټول کارونه په حکمت سره کیږي په پوهې سره کیږي په یو ښه پلان سره کیږي نو اوس اسلامي امارت دولت ته په کار همدا ده چې د میز په سر دغه جګړه وګټي مننه ښاغلی دانشمند بیرته راګرځم ښاغلی افغان که بحث هم راټول کړو جنبندي هم وشي ستاسو په باور باندې لکه څنګه چې دانشمند صاحب ورته اشاره وکړله اسلامي امارت څنګه کولی شي د نړۍ اقتصادي جګړه د افغانستان پر وړاندې د میز په سر باندې وګټي اسلامي امارت ته هر څه اوس په لاس کې دي هر څه کولی شي که دوی وغواړي چې نړۍ سره یې تعامل پیدا شي او د اقتصاد دروازې د افغانستان پرانستل شي افغانستان ته پانګونه راروانه شي افغانستان پرمختګ وکړي ځکه اوس امنیت راغلی او نړۍ اوس هرې خواته خلکو سترګې اچولي چېرته هم چې د کاروبار موقع پیدا کېږي هلته ورځي پانګونه کوي نو افغانستان اوس یو داسې ډګر ده چې دلته هر څوک لیوال دی چې دلته پانګونه وکړي خو اوس اسلامي امارات د نرمښت وکړي هغه خپل اول خو دغه خپله د قدرت کابل ته انتقال کړي دغه خپل کابینه هم باید سلاطینه ولري رئیس الوزرا باید سلاطینه ولري ټول باید هر شی باید د قندار پر مخ لاړ نه شي خپله بالاخره امیر المؤمنین دې راښکاره شي ودې وایي ولس ته چې راځي د افغانستان څوک سپاره برخه کې پوهېږي راځي افغانستان په ګډه سره آباد کړو ولس دې هم خپل نظام ته راننه باسي یو ښه قانون دې هم جوړ کړي اساسي قانون داسې په پټو سترګو دې نه پاتې کېږي او په عین وخت کې دوی باید دغه غټه مسله چې داسې نړۍ ټینګه رانیولې داسې خاص بندیزونه لګوي دغه ښځې او نجونې دي دغه د نورې پرېږدي دغه مسله دې نوره را آزاده کړي او اجازه دې ورکړي چې نجونې ښوونځیو ته لاړ شي نه دې پرېږدي چې دوی مجبوره شي په میلیونه اول خپل هېواد نه په کډه شي ځکه چې په افغانستان کې دوی زده کړې نشي کولی یعنې د اسلامي امارت دا سخت کار نه ده دغه یو څو وړوکي وړوکي کارونه چې اصلا غټ دي یعنې دوی ته اسانه دي چې په یو فرمان سره دا ټول کارونه اجرا کولی شي هم به افغانستان وضع ښه شي هم به د خپل سفارتونه چې نن سبا غږ وکړي سمه ده چې خپل افغان خپل هېواد ته نشي تللی ځکه چې سفارت کې دا پاسپورت بل چا تمدید کړی ده نو دا غټه ستونزه شوه دا خپل افغانستان لپاره د شرم ځای ده باید دوی په دې برخه کې کار وکړي او پرېږدي چې نړۍ نوره افغانستان سره تعامل پیل کړي او خپل افغانان خپل هېواد ته راشي او خپل هېواد آباد کړي ځکه چې افغانستان لاس نه ده خوړلی ډېر زیات کار کېدلی شي او دوی هغه راوستی ده امنیت یې هم راوستی فساد یې هم له منځه وړی ده دوی یعنې داسې فضا رامنځته کړې ده چې هر څوک لېوال دي خپل افغانان صادران غواړي چې سرمایه گذاری که په افغانستان ډیره مننه ښاغلی افغان ښاغلی دانشمند که بس ټول شي د حل لارې په توګه به ستاسو وړاندیز څه وي زه بیا په همدې خبرو باندې راګرځم چې د افغانستان نه د فکري پانګې د بشري قوې وتل د مخه ونیولی شي په هیواد کې دننه کاري فرصتونه ډیر شي او بل د نړیوالو سره د تعامل لپاره نرمښت وښودلی شي هغه کورنۍ دندې هغه مسؤلیتونه چې موږ ته د کور دننه را ترغاړي دي هغوی ته موږ په کامل معنا سره ورسیږو دغه ستونزې د کور دننه حل کړو نو په لویه کې به موږ نړیوال مشروعیت ته نږدې شوي وو او له اقتصادي بندیزونو د نړۍ د فشارونو نه به خلاص وو د یو خپلواک اقتصادي نظام د رامنځته کېدو هغه پیل بشوي ډېره زیاته مننه د پوهنتون استاد محمد اسلم دانشمند او د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی عبدالملک افغان کور مدان چې خبرونه کې ګډون کړی په موضوع سره بحث درلود ژوندي اوسئ